خبر نمردان تحصیل رستم کې د سودم ګل طرف نه سودم ته پسرلی د پنامه باندې یو خوندوري مشاعره تابعه شو چې په ګډه خیبر پختونخوا لری لری علاقو نه نامتو شاعرانو شرکت کړو. لر دې او قبر دې یو افغان وجل کیږي ولاس د جانان ګور جانان وجل کیږي پیز لګیاي د گزران جو کو زندگی خلا تروسه جو بشوی ته گزران هم نه ده دم پدم یې د هر تار نه نغمی خیږي ما پزړه کې دی راوړې تر باب غم د سودم پښتو ادبی جرګې له اړخه سودم ته پسرلی دی په نوم د یوې درنې مشاعرې انعقاد د خدای بخلي سید جان علي باچا په حجره کې وکړی شو. په دې سالانه مشاعره کې د خیبر پښتونخوا د لرې لرې نه نامتو شاعران او ځوانان شاعرانو ګډون وکړو او خپل ادبي تندې ماته کړله. په دې موقع د سودم پښتو ادبي جرګې صدر نذیر یوسفزی خپل تاثرات خیبر نیوز سره صدارنګ شریک کړل. کال په کال مونږ چې کم دینو دلته سودم ته پسرلی دی دا مشاعره کوو. دې ته د ګیر چاپیر نه ګڼ شاعران چې کم دینو هغه دلته کې راځي هغه د پښتونخوا نه بلکې د ټول پاکستان کوم خلک چې د پښتو سره تعلق ساتي او د پښتو ژبې ویونکي دي هغه دلته کې راځي او هغه دلته کې خپل ادبي تند سړی. سدوم ادبي جرګې قیام په کال 1901 اتیایم کې شوي او هر کال داسې مشاعرې تابع کیږي. د دې مشاعرې لپاره د صوبې د ګټ ګټ نه شاعران راغلی وو. عبدالسبحان خاندلی دا راغلی وو، سانی ماما راغلی وو، فیضالله پیس صاحب د مردان نه، د پیښور نه شاداب چمکنی صاحب، جبار لالا راغلی وو. کو یو طرف ته د ادب تند ماتون کی شاعران خپل خلی زلی کوي نو بل طرف ته د حکومت لخوا خیس قسمتاون نه کول د کلم او د جبی خاوندانو سره سراسر زیاتې دي. د سودم پښتو ادبی جرګې له اړخه سالانه مشاعره سودم ته پسرلی دی سر ته ورسېده. دا مشاعره د تیرو دیرشو کالو راسې د سپرلی په موسم کې تابع کیږي خو ولې تر دې دمه ورته حکومتي پاملرنه نه دي شوې. د کیمرامین حمید الرحمن سره عزیر نعماني خیبر نیوز رستم. افغان مفاهمتی عمل لپاره د امریکای نومه